السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله باندې چې ټول ملګري به روغ جوړ یې، الله م خوشحاله لره. محترم ډېر کړه ته جهالت او ناپوهي هغه د لویو لویو دشمنیانو سبب وګرځېږي او د ټولې زندګۍ د تباهۍ سبب وګرځېږي. وجه دا چې زموږ په معاشره کې علم ډېر زیات کم دی او د خلکو دینی مسایلو ته لاسرسی نشته دی، او خلک دینی معلومات نه لري، او د یو بل خبرې اوریدل دا ډېر زیات دي. هسې افواهات، دروغ، ګډې وډې د یو بل نه اوري، نو په دغې باندې بیا بې بنیاده کارو کې، غلط کارو کې، د جهالت په وجه باندې بې عمر ته خپۍ او دښمنۍ دې جوړې شي. یو د جهالت خبره چې زموږ په دې معاشره کې ګډه ده، هغه دام ده چې کله یو سړی د واده وکړي، نو په اوله شپه باندې دی داسې سوچ فکر کوي چې یاره بس کوروالی کول دي او د وینو سیلاب به شروع شي د زنانه نه، او بس که وینه رانغلله خو دا بیا بدګمانیانې پرې کوي په خپله ښځه باندې، او که وینه راغلله خو زه بیا بدګماني پرې نه کوي. محترمو، زنانه په دوه قسمه دي، یو ته سیبي ویلی شي، بل ته باکري ویلی شي. باکره هغې زنانه ته وایي چې هغې مثلا کوروالی ورسره نه وي شوی او د هغې د بکارت پرده هغه وي، او سیبه هغې زنانه ته وایي چې د هغې د بکارت پرده دا ځایله شوي وي، ختمه شوي وي. نو محترمو، د ډاکټران هم که تاسې معلومات حاصل کوي، او زموږ د فقهي کتابونو علما هم دا وایي چې د بکارت دا پرده چې دا په ډېرو طریقو سره ځایله کیږي. یوازې دا نه چې بس دا دغې کوروالی سره دا د منځه ځي، بلکې بعضې وخت کې یو جنۍ هغه عمر پرې ډېر تیر شي او واده نه شي، نو د هغې دغه بکارت دا پرده چې کومه وي دا د منځه ځي. ډېر کله ته یو زنانه یو ځای نه ټوپ واچوي، یو دروند شی جګ کړي، یا ماهواري مرستې ډېره راشي، نو هغې سره هم دا د بکارت پرده دا د منځه ځي. نو په خپلو زنانو باندې بدګمانۍ نه کول نه دي په کار. قلم چې سړی داسې دغه سره مخ کیږي، نو باید چې دغه مسالې د ده په سوچ فکر کړي چې دا د نورو شیانو د وجې نه هم دا د منځه ځي، او بې ځایه په خپلو پاکو بیبیانو باندې تهمتونه لګول او بدګمانۍ نه کول دا سړی ګناهګارېږي هم په دې باندې، او دا دښمني سبب هم ګرځي. اخوکم فی الله ابوالحسن عتیق الله شیرزاد، الله پاک متاسف عمل کول توفیق راکړي.